بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك او دارنگی نفصل الآيات تفصيل سر بیانو من دلائل ولتستبین سبیل المجرمین دین پارا جخکارشی لارد مجرمانو قل ورتو یا انی نهیتو یقینا زامن کڑ شوی ما ان عبد الذین دا چې عبادت کوم دا کسانو تدعونا چې را بلی تاسو من دون الله ما سوا د الله نه قل ورته ویا لا اتبع اهواءکم زتابداري نکوما د خواهشات تاسو قد ضللت اذا تاگی سرا خطاب ام په دغه وخت کې وما انا من المهتدين او نبیم زو دلار مندون کنام قل ورتو ویا انی علا بینت من ربی یقینا زیما پا دلیل بانی طرفا درب زمانا وکذبتم بی او دروغ جن کوئی تاسو بیهی اغیل رام ما عندی ما تستاجلون بیهی نشت ما سراغا چه تلوار کوئی تاسو پاغی سرا ان الحکمو نه د اختیار د فیصله الا لله مگر الله لده یقص الحق بیان حق وهو خیر الفاصلین او دغه الله دی غوړه فیصله کوونکې قل ورته یا لو ان عندي کچرته ما سره ما عذاب تستعجلون چې تلوار کوي تاسو به پاغي سره لقضی الامر نو خامخا فیصله شوی به کار بیني په منځ ما و بینکم او په منځ تاسو کې والله اعلم بالظالمین الله دې پوه په ظالمانو باندې